د چین دولتي ټلویزیون د چینایي چارواکو له قوله ویلي د همالیا غرونو په لمن کې د زلزلې له کبله د ودانیو تر لاندې د ورکو کسانو د پلټنې عملیات لا هم دوام لري. د چارواکو په خبره تر اوسه څه باندې 400 کسان ژغورل شوي دي. د سی سی ټي وي ټلویزیون د راپور له مخې یوازې په تبت کې 126 کسان وژل شوي او 180 نور ټپیان دي. چارواکي د بیلابیلو سیمو سره د اړیکو د ټینګولو هڅه کوي چې د زلزلې ځاني او مالي زیانونه وارزوي. د راپورونو له مخې د اطفائیې او مرستو رسونې څه باندې 1500 کارکوونکي ځپل شوو سیمو ته استول شوي دي. دغه راز یادې سیمې ته کمپلې، بړستنې، جمپرونه او نور کومکي مواد هم انتقال شوي دي. د چین په تبت کې پرون سه شنبه د ایورست غرونو په 80 کیلومترۍ کې د ریختر په کچه 6.8 درجې زلزله وشوه چې په وروستیو څو کلونو کې په سیمه کې تر ټولو قوي زلزله وه. دغه زلزلې د یاد هیواد په ګاونډیو هیوادونو نیپال، هند او بوتان کې هم یو شمیر ودانۍ لړزولې دي. د یادې زلزلې له کبله څه باندې 10,000 کسان د کورونو پرېښودو ته اړ شوي. زلزلې د تبت شګاتسي سیمه ځپلې چې پکې شاوخوا 800,000 کسان ژوند کوي. د چین د زلزلو مرکز نن چهارشنبه اعلان کړی چې له زلزلې وروسته څه باندې 500 د ځمکې ټکانونه احساس شوي چې د ریختر په کچه یې شدت 4.4 درجې و.